د محرم میاشت شروع ده په دې کې یو دی 10 محرم چې هغې ته یوم عاشوره ویلی شي. په دې ورځ باندې الله تبارک وتعالی ډېر ښکلي ښکلي کارونه کړي دي. یو دا دی چې په دې یوم عاشوره باندې چې کوم 10 محرم دی په دې باندې الله تبارک وتعالی آدم علیه السلام پیدا کړی دی. الله تبارک وتعالی چې آدم علیه السلام بالکل برابر کو هغه کوم ورځ وه هغه 10 محرم. بیا په دک 10 محرم باندې په دې یوم عاشوره باندې الله تبارک وتعالی آدم علیه السلام جنت ته داخل کړی دی. او بیا دک رنګ په دغه یوم عاشوره په دې 10 محرم باندې آدم علیه السلام د جنت نه ایستلی شوی دی. اوس پته وایي چې مولوي صاحب د آدم علیه السلام پیدایش خو یقینا د خوشحالۍ خبره ده. چې آدم علیه السلام نه وی نو نن به مونږ هم نه وو. د آدم علیه السلام جنت ته تلو یقینا د خوشحالۍ خبره ده. خو د آدم علیه السلام د جنت نه راوتل د کوم طرفه د خوشحالۍ شو چې ته وایې ډېر د خوشحالۍ کارونه پکې الله کړي دي. نو د آدم علیه السلام د جنت نه راوتل د خوشحالۍ خبره ده. څه خبره ده؟ د خوشحالۍ. ځکه کو آدم علیه السلام د جنت نه نه وی راوتی خو صرف آدم علیه السلام او حوا بیبي به صرف په جنت کې وو. او چې کله هغې د جنت نه راویستلی شو نو د آدم علیه السلام اولاد پیدا شو. ځکه په جنت کې خو اولاد نه پیدا کېده خو د توالد د تناسل ځای نه دی. نو په ځمکه کې ته اولاد پیدا شو نو تر قیامته پورې به څومره مسلمانان پیدا کېږي چا ته اړو حساب نه دی معلوم. نو په قیامت په ورځ به دا دومره انسانان بیا جنت ته ځي. دا د خوشحالۍ خبره ده که نه ده؟ لاوله صرف په جنت کې آدم علیه السلام او اوس په ارباو خلک جنت ته ځي. ارباو خلک به جنت ته ځي. نو آدم علیه السلام چې د جنت نه راویستی شو نو کومه ورځ وه؟ یوم عاشوره 10 محرم وه. بل په دې ورځ باندې په دې 10 محرم باندې الله تبارک وتعالی نوح علیه السلام ته د طوفان نه نجات ورکړی دی. کله چې د نوح علیه السلام خبره امت ونه منله قوم ونه منله نو نوح علیه السلام بددعا وکړه. نو اسمان خپلې اوبه راخلاصې کړې او ځمکې خپلې اوبه راخلاصې کړې. 6 میاشتې تمامه دنیا د اوبو ډکه وه. ټوله دنیا 6 میاشتې په دې باندې اوبه ولاړې وي په تمامه ځمکه. دا بوټي موټي دام څخه شو خراب شو. حتی در دې پورې چې بیت الله شریف هم ورتاو شو پکې. دا خو دوباره بیا ابراهیم علیه السلام آباد کړی دی چې جبرئیل علیه السلام راغی وی ابراهیم بیلچه او سخسور راوله دا ځایونه کن هغې کنستل جو د بیت الله شریف بنیادونه ښکاره شو. بنیادونه هغه زاړه دي خو آبادۍ پې بیا ابراهیم علیه السلام وکړو. دا په طوفان نوح کې ورتاو شوی او په خاورو کې پټ شوی. په تمامه دنیا باندې طوفان راغی ټوله دنیا د اوبو ډکه شوه. 6 میاشتې اوبه په دې ولاړ وي. نوح علیه السلام کشتۍ رخ کړې وه د پاره د تخم د هر شي نه ځان سره کشتۍ ته اچولي وو او 80 تنه پکې انسانان وو. په ټول په مخ د ځمکه صرف دغه 80 تنه مسلمانان وو. 9.5 کاله تبلیغ کړی نوح علیه السلام خو مسلمانان شوي څو تنه وو؟ صرف 80 کسان. دا یې ځان سره کشتۍ ته خېجولي وو. نو 6 میاشتې نوح علیه السلام په کشتۍ کې ګرځېدو. نو 6 میاشتې بعد الله تبارک وتعالی ځمکې ته وی ای ځمکې خپلې اوبه راوکاږه خپلې اوبه وچکه. نو ځمکې ځان ته اوبه راوکاږه. اسمان ته وی ته اوبه بندې که. اسمان اوبه بندې کړې. نو د نوح علیه السلام کشتۍ رو رو کېناسته. نو چې کوم ځای کېناسته هغې ته د جودي غر ویلی شي. قرآن کې الله ذکر کړی دی. د نوح علیه السلام کشتي د جودي غر د پاسه ودرېده. نو دغه کومه ورځ وه؟ دا 10 محرم و. یوم عاشوره وه. نو نوح علیه السلام ته الله نجات هم په دې یوم عاشوره په ورځ باندې ورکړی دی. دارنګې نمرودیانو ابراهیم علیه السلام ورته وغورځو چې وایسیزي
خو ابراهیم علیه السلام ته الله نجات ورکو. الله تبارک وتعالی ورته وفرمایل یا نار کونی بردا وسلاما علی ابراهیم، ای وره په ابراهیم علیه السلام باندې یخ شه، خو دومره یخ شه چې د یخنۍ نه خراب نه کې، سلامتیا واله پې جوړ شه. نو په ابراهیم علیه السلام باندې اور ګلي ګلزار شو. چې کومه ورځ باندې د اور نه راوته نو هغه ورځ 10 محرم و، 10 محرم یوم عاشوره وه. نو ابراهیم علیه السلام ته نجات په څه ورځ میلاو شوی دی؟ د یوم عاشوري په ورځ میلاو شوی. دارنګې موسی علیه السلام او بني اسرائیلو ته چې الله نجات ورکړی نو هغه هم د یوم عاشوره په ورځ ورته میلاو شوی دی. بني اسرائیل فرعون ډېر زیات تنګ کړلو، بس بني اسرائیل صلاح وکړه چې مصر پریدو زو اوزو، خو زورور د خپل غلامان یې جوړ کړي د ده نه به څنګه اوسو. بانه یې وکړله وی مونږ واده له ځو. چېرته ځو؟ واده له. نو او د پاره د دې چې د دوی را باندې باور راشي، یقین راشي، کالي مالي تیم را واغستل، ځکه قبطیان خو مالدار خلک و، بني اسرائیل غریبانان نوکرانو. نو خلک چې اکثر دا زنانه چې چا کره واده له ځي نه وایي خورې دا میل دې راکړه چې واچوم بیا راشم در به یې درلکمه. داسې کوي که نه کوي؟ نو غریبانان اکثر د مالدارو نه کالي رالي. نو بني اسرائیلو کالي د قبطیان نه راواغستې چې یقین را باندې وکړي چې او رښتیا واده له ځي. نو د شپې ووتل، نو تله نو فرعون ته پته ولګېده، وی هغه خو د سیل مې وتي دي، خو دا سیل مې وتي دي، دا خو یې مونږ داسې پرېښودو، نو چې دوی رانه لاړه دا بګاړونه به راله څوک کوي؟ دا خو زمونږ نوکران خلک نو دا بګاړونه به څوک کوي؟ وی اله ځئ پسې نیسئ. نو خپل پوجونه پسې ورپسې کړو. نو تلو موسی علیه السلام ورسره دی. نو مخې ته دریاب راغی. بني اسرائیل ورته وی مخې ته دریاب دی او شاته فرعون دی، د هغه لښکر دی. اوس پسې کېږي مونږ خو ګیر شو، قرآن د هغې ذکر کړی دی. موسی علیه السلام ورته وفرمایل وی زما سره زما رب شته دی، زما سره زما رب. الله تبارک وتعالی ورته وفرمایل موسی د امسا په دې دریاب باندې ووخه. نو چې امسا دریاب له راواچوله نو په دریاب کې 12 لارې جوړې شوې، ځکه بني اسرائیل 12 خاندان وو، ځکه چې د یعقوب علیه السلام څو زامن وو؟ 12 زامن وو. یو پکې یوسف علیه السلام، یو پکې بنیامین او هیر در نه دي. سوره یوسف کې موږ ویلو که نه؟ نو د یوسف علیه السلام 12 زامن وو، د هر زوی نه ځان نه خاندان رخ شوی. نو بني اسرائیل 12 خاندان وو. خو داسې کسانو چې د یو بل سره به یې نه لګېدلو، خاندانونو به نه لګېدل. نو په دریاب 12 لارې جوړې شوې. وی ځئ هر یو قبیله په یو لار باندې ځئ. نو چې بني اسرائیل په دریاب روان شو نو فرعون پسې هم ورودانګل. نو چې منځ ته ورسېدو الله پې چپې راخوشې کړې، نو برباد یې کو، غرق یې کو، تباه یې کو سره د قومه. نو په کومه ورځ چې فرعون هلاک شو او موسی علیه السلام ته الله نجات ورکو، هغه هم یوم عاشوره وه، 10 محرم. هغه هم څه 10 محرم و. نو غرض مې دا چې ډېر ښکلي واقعات پکې راغلي دي. یوه خبره پکې ډېره افسوسناک او د خفګان راغلې ده چې هغه د نبي علیه السلام خاندان په دې ورځ باندې شهید شوی دی د کربلا په میدان کې. دغه ورځ ډېره د خفګان وه، خو د ژوندو دپاره د خفګان وه او د مړو دپاره خو د خوشحالۍ وه. هغه خو ټول شهیدان وو، هغه ټول شهیدان شو. حسین رضی الله تعالی عنه سره د خپله خاندانه په دې 10 محرم باندې شهید شوی دی په یوم عاشوره په ورځ. نو دغه ورځ دغه خبره پکې ډېره د درد او د خفګان ده. د هغې دپاره خو د خوشحالۍ ده، جنتونو ته لاړو، خوشحالو له لاړو، خو خاندان ته غم پاتې شو، ځکه ډېر ښکلي خلک ترېنه شهیدان شو. دغه یو ورځ پکې دغه یو واقعه پکې د خفګان راغلی ده. نو چې کله نبي علیه السلام مدینې منورې ته هجرت وکړو نو یهودو په دې ورځ باندې روژه نیولې وه، دې 10 محرم باندې. نو نبی علیه السلام ته نه تپوس کوي تاسو دا روژه په دې ورځ باندې ولې نیسئ؟ نو دې باندې موږ دا روژه ځکه نیسو چې په دې ورځ باندې الله تبارک وتعالی موسی علیه السلام ته نجات ورکړی د فرعون نه. نو موږ به طور شکرانه په دې ورځ باندې روژه نیسو چې زموږ پیغمبر ته په دې ورځ باندې نجات میلاو شوی د یهودو وایي. نو نبی علیه السلام وفرمایل د موسی علیه السلام په نجات باندې موږ له زیاته خوشحالي ستاسو نه پکار ده. پکار ده چې مونږ هم شکرانه روژه ونیسو، مونږ له پې زیاته خوشحالي ستاسو نه پکار ده. نو نبي علیه السلام صحابه کرامو ته وفرمایل چې تاسو هم په دې 10 محرم باندې څه ونیسئ؟ روژه ونیسئ.
خو بیا را روان کال نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل وی را روان کال کو الله مال ژوند راکو کنه نو زه به 2 روزې نیسم. یهود خو صرف 10 محرم نیسی کنه، یو روزه نیسی. وی مونږ به 2 نیسو، به د موسی علیہ الصلوۃ والسلام په نجات باندې شکرانه ادا کو او به د یهود خلاف کو، ځکه یهود چې دوی یو روزه نیسی او مونږ به 2 نیسو. نو 2 روزې نیول دا مستحب طریقه ده، یا 9 محرم او 10 محرم، یا 10 محرم او 11 محرم. روزې به څو نیسي؟ 2 بنیسي. یو روزه نیول مکروه دي چې صرف 10 محرم ونیسي، ځکه دا د یهودو سره مشابهت دی. نو 2 روزې بنیسي، ډیر زیات ثواب لري. حدیث مبارک کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي الله تبارک وتعالی په د 2 کالو ګناونه معاف کوي. د 100 کالو د 2 کالو ګناونه په دې روزه باندې الله تبارک وتعالی معاف کوي، د تیر شوي یو کال او د را روان یو کال. خو د ګناونو نه صغیره ګناونه مراد دی، واړه ګناونه، ځکه غټ ګناونه بغیر د توبې نه معاف کیږي. او یوازې د عاشورې د ورځې د روزې فضیلت نه دی په دې میاشت کې، دا ټوله میاشت د محرم دا ټوله میاشت د دې روزې فضیلت لري، ثواب لري. خو یو سړی نه 10 محرم پوت شو پکار خدا دی چې وی نیسي، نو په دې میاشت کې د 80 روزې ونیسي، ډیر زیات ثواب لري. ځکه حدیث مبارک کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وای د رمضان المبارک د روزو نه وروسته بهترین روزې چې دی هغه د محرم د میاشتې روزې دي، غوره روزې د محرم د میاشتې. بلکې یو روایت کې راځي وای د محرم د میاشتې یو روزه دومره ثواب لري لکه په 80 ورځو کې چې 10 روزې ونیسي، 10 نفلي روزې ونیسي. نو د یوم عاشورې د روزې ډیر زیات فضیلت دی. پکار دا چې خامخا ونیسئ، خو څو روزې به نیسئ؟ 2 روزې ونیسئ. 9 محرم 10 محرم، او که په 9 محرم چا نه ونیولې نو 10 محرم او 11 محرم دا 2 روزې دي ونیسي، ډیر زیات ثواب لري، د 2 کالو د روزو ثواب لري. او د دې نه علاوه اسیم په دې میاشت کې روزې نیول زیات ثواب لري. د دې میاشتې د هرې ورځې روزه دومره ثواب لري لکه په عام ورځو کې چې ته څو روزې ونیسي؟ 10 روزې ونیسي، دومره زیات ثواب لري.